Așa, Maianu Mila, ce Maiana Val Unisu. Da, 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 srăm, sră, srăbi. Na, da, sră cu asta, nu mai ești ca. A, o sră cu nenilor. Da, și de că da, A, nu are? Nu are cei de aga, mlădi. Și... Cum zi e? Zădă cândarie, mă. Altăm de ieri n-am mai ansta. Stai, îl mând mai an, urora, dar tu cânie mai an. El mând de mâncat în câli. Cea jachii de mâncat în câli. Na, na, urora, ta să-l șeină de hodălăi. Ta să-l șeină de hodălăi. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Masmelo! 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 Da, break man, break man. Ha. Mamă, dau că dăm. Dăm ce n-a care e Roman, băi, tu nu se odrăna pe Cirix și nu de levă și nu, nu? تلك چې دې دغه مالک یې د دکان ش ش ش څنګه دې کاروبار خلاص دې سین مايان لري ش ش شې کی ځای دې زده نه زوره ور ځای دې د سیل تپري زده دا د ځد نه خود په ځای د پلې په دې سیمه ها دا به نو سړی جیب کې اچوي دا په جیمی کې شو نو نن دې نه راته ویل چې مومن خان او شیرینو چرته نه هغه یې به یو ځل کې مې څه اجازه ده ودان زه به ورسم سیند ته دریشت دې کله لا نه هم ته بیا مې پزاح ته دې ته وي هغه وسم انت په لار کې مدرې ځو زبط اسیو زبط یو سات کی یو سلو پنځوس ما هغه سالور ساتو کی سالور کسانو او سالور ساتو جالو نه کشکول یو سلو پنځوس ما نن بیت مکه
ټول دا نوم ته وای او د څه به نسبه له کوم ځای نو دا لري وای چې دې نه خړلې اجازه نشه درې نه شو پاتې وای چې دې نه خړلې درته جوړ کړته سولته راځه وزې په زو خړته کې جمع راځي چالتہ غاز پلین شنه مې او بوت ورسو لافر ان شابس سلام چ نوم دي صدق ته بنوم وه بدرګه چا احسان الله ته څوک آلوې بال کی تکړه کا بیٹ کی بال ته د څوک آلوې دیارلس نوم دي ماتي ولا ته خو د دیارلس نه مال می جوړه لکه داتو نو کال وې دا د مال مشد ش او ته د څوې زیدولس کال ورورې گاونڈیان هلته کدی خواته چرته دي کورونه مده غره کې ش ش ش گیمونه دلته شبالونه کويستانم څه شته زما اکرام اکرام الدین کا اکرام الله دادی اپ ته کلی دا ګجرانو ګجران درازي ش دادی ورور دی نو دې څه دی ولا کا نور الله نور الله نور الحق نه دی نه تا وکه پښتنه په کور کې وکه نور الحق بدی نومي نه نور الله نور الله د څو کالو یې
Так, ниже.